قدرمنو په پښتو روشاني ادب کې ارزاني خېش کې هغه روشانه شاعر دی چې د تصوف عالم بردار دی ډېر زاسي اصناف په پښتو ادب کې اول زل وډل دي چې ورسته بیا د آینه غوندي یا د یو لارښود غوندي حسیت مندل دي او د د پیرویسی د بیا پر روشاني ادب کې نور او روشاني شاعران هم کړی ده یعنی د لمرای صاحب دیوان شاعر د پر روشانيانو کې نو د دغه پیرویسی د بیا ورسته نور بیا دی دی او روشانيان هم کړی ده روشانيان بیا دیوانونه لیکلي دي او پرېشې دي د ساده نثر لیکینو بیا د کار نور روشانيان هم تر سره کړی دي د وادت الوجود او د وادت الشہود چکم سرکو ندی یا د تصوف چکم اصطلاحات دی په پښتو ادب کې د روشانان لخوا اول ځل ارزانی خشکی استعمال کړي دي بیا د پرپله باندې نور روشاني شاعران چې هغه د د وقتی یا تردلج روسته تیر سوي دي هغه ټولو د پیروي کړي ده د په پښتو ادب کې الف نامه لیکلې ده بنیاد شي دي او دیرو زیاتورو شاین شایرن هم بیا دغسی الفنامه په خپل دیوانونو کراولی دی د فکر په بنیاد باندې کمزورته ګورونه در ځان خیش کوچ کم فکر دی هغه ښکارا معلوم دی ماته استه تشریح کړی دی چې په تسوب باندې ولارد دی او د روشانی مسلک چې کم ماته مقامونه دي د دغ تشریحات دي او د سوفیانو کوم استلاات دي د ټول په کلی دل کیږي نو دې په دغه حوالہ باندې بیا نور روشاني شاعرانو ډېر په خوند باندې راوړې دي یعنی کزه تاسو ته د شیرو نو وایم بیا د پښتو ادب روشاني غرزنګ چکم شاعران دي بیا د د پله باندې چې هغه پله شېدي هغه درته وایم نو تاسو ته به دا سرګندسی چې روشانین چې او هغه با قاعده یوروش درلوده یو هغه پرغه باندې روانو کڅم سرخیلی ارزانی خېش کې دي لکه هغه خپل د یووالي سلسله چي دا یا د فکر کومه سلسله چي دا دا شلاول نه ده بلکې هغه سجاریه ساتلې ده نو موږ د ارزانی خېش کې اولیت زکه پکی غړنو چې تردل مخه بیا نور دیوانونو د شوشانیان غنسته نور 400 دی غتر د ورستې دی نو ددل شاعرې زخه ددل اسلوب زخه بیا ډېر روشني شاعران جديد متاثر ش کاری او د په پله باندې روان دي او په خپل دیوانونو کې په خپل شعرونو کې په خپل فکرونو کې هغه د تجربه کوي او هغه سي تشريحات وړاندې کوي زید مثال په توګه تاسو ته د ارزاني سو شعرونه وای وای د احد په مم احمد دی احد یودی لا احمد دا د مم برخه کثرت شو لا احد شو عدد دا, دا احمد او د محمد تشریحات په یو مم دا پرده باندې ژغیز یو عادت ته تعلق پسو پشت ل شپرک په دانمر توتا هوس کا شپرک مشغول مشغول لکک زمادا وینا د فاشا چن مر پټ دی ل خفاشا خفاش په تیاره خوش دی د مشغل خصو خاصه د وادت مرضي خطلي پڅو پټ د لکور موشا د دین مر جمال پټ شوی ل دیغړ انده موشکا ستا په کور کې دو مورغونه مخاليف دی یو د بلا زب و وایمن مون یو کارګدی بلبل بلبل اغه تشریحات یو پر مخ باندې وای دا اونسر صادره وا غوست دا اونسر په سلور پټ دی په دا 4 اونسر یې واړه 4 اونسر د شهی کټ دی هر چي دا شاها نویني دغه زړګي چم غټ دی نو دا انساني بېبودي د کائنات وجود سکم سلور اونسر دي داتشریحات اوس کومراص مرزا خان انصاري تام روشنه شاعر دی هغه د د احادو د محمد په په روي کې وای اهد یو دی ل اهد احمد یو دی ل اهد د قدمیم رشح کړ حق مرخطلې په جهان دی په سو پټ ل شو پرکه عریپان د دوارو کوونو نندارکه شو پرک په تیار ګرځي به نظر دا مو شپرکه ورتواي د دغه چې پشپر اوزی یو د مرته جلینې سکوالې په دی باندې سوفیان ډېر ژغې دي په خپل استلاعات او ارزاني خېش کې هم تاسو وای اوس زه ځاخن مګرنګږيږي شو پرک دن مرد د دن سهاله نسی تل پتورش په هوس کلم ها کارګو با سل باغه شاتوتی پکشي انام کړه لوعده شهاراغله په دا خپل مې مست د غرنګ بیا ل دولت لواني مشهور شاعر دی لومړی زلي دیوان چې واغه استاد ابو الشکور رشاد بسری زباني ترتیب سو یو چاپ سو یو دویم زل چې د امام راتب کړي وو دو کتابونو منځاري چاپ کړي وو نو ستر شایني شاعرانو مسوکا مسوکا ژغیجو نو دولت لوانځه وايي شپرک چشپ کړه خوشا دای نوینه پرناشه مخیا ذات مرو شاندې پوشیده د لموشکا ننده معرفت افتاب د خطلې د ګمان په تیارڅه ګرځه خفاش اغه خبر دې دا کیا د دره اغه په دغه کې چې وایي کریډټ سي دې اغه د ارزاني خېش کې دي زکه چې د دې کمپل د نورو روشنايي نه ما غوښې سي ودی علي محمد مخلص نام تو شخصیت دې د روشنايي ادب نو دی وایي په دامم احد احمد شاه یعنی په احد احمد کې یو مم دی احد چې دې اغه احمد شو کمې موت راشه احد شاه را خبره دا چې د ميم اول عشوب زي پر ځای پات پاک سمدشه شو پر کې لید نه سي لپرته ک عارفه مشغل مو وسې لزګه شو پر کورمش رازي تل پتور تطوي شمانه د ځړ په بهر کې گوهر ده د غرنګ بیا دولت لوړې یو ځای وای کامل مرد معرفت په جان کې چې دنمر نوري شنه یې شفاش تي پر نجشه د همج کارګکډمینه د بلبل بهور بهور احبی لبوستان کا د همج حب د غندګی پټول ولدی د توتي بلبل دایم مین لباب هر چا چې کم کار دی غې شو لی دی شها پټ پکسوت لنا بناس او مخلصه عادت بهر کثرت زګدی هر اشیاء عینک خپل مخغوری شهاب پخپلا پر مخ پل مخ باندې شاید اسو د مخلص شیرونه دي د امام احمد مخلص دیوان بل تاسو سره یاد ده شیرونه یاد ده اسلوب چې د ابو بیاز پرژغیر او بهرال عدالت مقصد ده دي چې ارزاني خښ کیسی او قدمه خست دي بیا روشانانو نور روشانې شاعرانو هغه مفهم هغه فکر هغه عروه هلته وای د یوسف علی السلام کیسه د چا یعنی چا چې موږ ورته وایو ورونو کې غرزولې او سات او د ګو یو چوګانې استعاره چي دی یا علامتونه چي دی دا د په شیرونو کې دی راغلي دی د غرنګ د محمود ایاز د وزراو امک رومانی علامتونه چي دی دام موږ دا ارزانه په شیرونو کې د استعاره په توګه د علامت په توګه لیدلای شو کدا سی وو وایونو وستا پسا کی یو سب بندي نن یې وکاجله سها کدا خپل یو سب دی وکیش ستا هو ی سود دی هم لسها ستا پسا کی یو سب بندي نن یې وکاجله سها ته په ګومان له هکلری دی دایم لتا هم راها هو زړه د مولا ګوې دی و چوغان ته بے مجال دی سري فکر ته تاسو ګوري کوم علامتونه په خپل فکر بیانوي یعنی ته ورو تشریحات نکوي بس علامت رنگ ور کوي خبر خپل کوي دا د لوی شاعر علامت په ټوله دنیا کې چې ادب لیکل کیږي د لوی شاعر فکر چې بیغه خپل وي بی. علامتونه واستیاري چې هر څه استعمالوي مزموج در ارزاني خشکی د غ رنگ سي دي دا د لویواله اکاسه کوي واصل روشنايي د دې شعرونو خویر دي زه خاص نمونه نمونه تاسو ته استوایم واصل روشانه په دغه لار باندې داسې روان دي کې یو سپټ د ګمان لچا هووت باد شاهی دی مبارک ش نه نه د فراق میدان وغوش زړه چوغان صورت یې ګویش ور یا غدار ځان خېش کې کی پروید کیا کریم داد روشانه سوای په خلوت همیش راځ کړه لایاذ دا د مين سبق واخللم محمود زو عمکم به وزرا می قرار نشته یا مجنون چې په دیند د لیلا راغه د مجنون مقصد د علاج وا محمود خوش سره عیاض کولاله او بانډي لوش جو د لوش جوړی د خاوري لوش داس جوړی او د خاوري لوش دینو د ام استعاره دي د تصور کولاله استعاره چې د خلق د صفت په حوالہ د اعلی تعالی یعنی د خالق د پاره دوی بیانوي او د بانډي لوش استعاره چې دا د مخلوق د پاره سوفيان چې دی په کار اولی نو موجه وایو وای هم د یو کولال بانډي دی کول کترک د کوروا هم کول بانډي کړه شهاروغ بانډي ډیر تو یکونیار دی آه. کریم دادرو شانه دا سیروان دی په دیلار باندې ګے ساز ګے مات ک د د کول بانډو کولال دی د کولال بانډي سازیزه ماتیزه دا بازی په دادا ور ویتل تل تل, تل. نو در شان سي دي د حق شناخت او معرفت هم در ځانش په شیرونو کې ډېر راغلي دي پر پیر یو پر سړیو د مولا اشناي فرض نن شناخت د حق فر شوی پر پیری پر ادمياندی کریم دا دي هم دا سپری کوي واي پر پیر او پر سړیو د حق شناخت کر از او دار دي کوټو ګورو په پښتو ادب کې د الف ناوي موجد سي دي د الف نامي دا هم ارزانې خېشکی دی. دی, دی. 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 دی, دی نو زموږه ادبيات سیباتر د وروسته يا د روشنيانو چې کوم ادب دی دا چې موږ وګورو نو د د پرلار باندې بیا ډې روشني شاعران چي دي اغه تللی دي پرويز میجور خېشکی صاحب وايي چې د 15 الف نامي دی یعنی ارزانې خېشکی یو ورخه لومړی د قدمه خستې دی بیا 15 الف نامې لیکلې دي نو د 15 الف نامو او په جواب کې یا په پیروی کې نور روشنیانم په خپل دیوانونو کې چدي دی؟ په الف نامه لري زبنم درته واخله مرزا خانن ساری چدي دا هم 18 الف نامه په خپل دیوان کې لري او د هر توري پت شریکه پورا پورا بزل چې دا غلیکلې ده او دا د غرنګ درزانی خښکی یا دپل چدي دا بیا دولت لورنی هم وایلی دی واسل روشانیم وليدي دري الف نامي لیکلي دي او 2 الف نامي سيدي هغه در نظم چ كم جوړشتي امو ربا نظم چورتاوي سلور سلور مصري يو بند وينو ربا نظم اصل يدا اول سلور سره قافيه وي درم به دويم بند اول دري جلا قافيه وي سلره مبر تعلق اولي متلي سره ترل کي نو دغه روي سيدي دا, دا واصل روشاني پخپل انداز کی جاری ساتلې دی خو انداز یا غا ارزانې خشکی غدی چې الف نامي چي دی دا په خوند باندې سره راوړي دی ا مثال دا چې دی وې الف اسم د الله دی چې له کل اشیاء غا دی چې دا نمنې گمرا دی دا وویل د کتاب دینه دروشانی واصل روشانی درې درې مصری هم کافیا سلام ازيني جلا راوړل د نظم چې کوم اصل دی پرغه ولاړ فاتسوي اول الف د علانم دي حسي ما وای چې کوم دی جهان تللي دوم دوم دی موږ بس کړو د کورونا نو د غرانګ علي محمد مخلص هم په پښتو ادب کې پروشانی ادب کې د ارزاني خېش کې پیروي کړی دا او الفنامه لیکلي لی دي چې شمیره 2020 یو روباې دولته او, دول او دویم چې دا غدا خاص دا ارزانی په شان نیکل سوي دا ځان خاص فرق نهسته نو د هر حرف چې دی هغه تشریح کړی دا په غزل کې راوړی دی نو دا کومه ویلې सूची په شتو ادب ته ارزانی ښکې سکه مرنګ ور کړی دی آ... دا ډیر خوندور دی کم اصطلاحات چې دې معرفي کوي په روشني ادب کې یا په تصوف کې په ورسته شاعرانو د دداسي په لخصتي د ولدا سره ګډ روان پاتسي وي او هر څه چې دی هغه راوړي دي یو خبره چې ما پاتني سيغه دا ده په روشانانو کې کریم داد روشانه یو داسي شاعر دي چې هغه په خپل دیوان کې الف نامه نه لري نور ټول روشاني شاعران چې دی هغه الف نامه هم راوړي نو غرض دا ارزاني خښ کې پښتونونو ته د پښتونونو شاعرانو ته په خپل دور کې خصوصا روشانی شاعرانو ته یو داسي فکر ورکړی دی چې بیا هغه د پرپل باندې خپل پله خسته دي او د غرنګ روان پاتسي وی دي چې معیار یو ګورو نو معیار په فکر لري اعظم لور دی او په فن لري اعظم لور دی